زما نبی مبارک دا خو هغه شخصیتو چې د آدم علیه السلام مبارک په تندي کې موجودو رب لا یزال مسجود الملائکه وګرځاوه زما پیغمبر علیه السلام خو هغه شخصیت دی چې د ابراهیم علیه السلام وجود لراغه رب لا یزال په هغه باندې اور گلزار کا زما نبی علیه السلام خو هغه شخصیت دی چې اسماعیل علیه السلام مبارک ته منتقل شو رب لا یزال د هغه په کفاره کې د جنت نه ګډ راولېګا زما نبی علیه السلام مبارک خو هغه شخصیت دی چې حضرت عبد الله رضی الله عنه د هغه والد محترم هغه ملا او شال راغی قسم په خدای تاریخ لیکي چې دا دومره خسته سړایو چې د زمانه د جاهلیت خزه بدیدار د پاره پلیار کې ورته کې نهسته دومره خستو عبد الله رضی الله عنه چې دا هغه دیدار د پاره با د زمانه د جاهلیت خزه په لیارو کې کېناسته او بیا چې امینه مبارک ترا منتقل شو قسم په خدای دومره شان خدای پاک د مور مبارکي رضی الله عنها لور کړه دی چې اوریزو پاغي باندې سورې جوړ کړه دی مبارک فرمایي ګرځیدم با ستړی کېدم بنا ماته پکاړي نرمیدا چې چرته بتلم زمکه براته لنډیدا فرشتي برانه مخ کې ورستو روانه وي او چې کله دغه مور مبارک نه پیدا شو زما نبی خو هغه دی چې دومره نور خارج شو ور سره چې محلات د شام ښکار شو محلات د یمن ښکار شو دومره نور ور سره خارج شو او دومره خایست ور سره راغی قسم په خدای زما نبی خو هغه دی چې مکې له راغی مکرمه یکړه چې مدینه له راغی منوره یکړه او چې په کوم یو کتاب کې رب لا یزال په قران کریم کې دا هغه ذکر کړی دی هغه کتاب یو ګرځاوه چې د ټولو کتابونو خاتم شو او دام یاد لري چا چې په زړه کې دغه پیغمبر کې خدا چا چې په زړه کې ور سره مینه پیدا کړه هغه زړه خدای پاک د انسان منور زړه ګرځي دا زما نبی خدا سره دی چې خلکو بلیدا عبد الله ابن رواحه څه فرمایي عبد الله ابن رواحه فرمایي چې قسم دی چې پیغمبر علی السلام نور معجزات نو ښکارا کړي یو یم نو ښکارا کړي نه د ګوتو نو وبا نه د حضور علی السلام سپوږمۍ ته اشاره نه دا سنور یو معجزم پیغمبر علی السلام نو ښکارا کړي دومره خستو چې د حسن د وجنه خلکو پر رسول الله باندې ایمان راوړی